غونډې مشر چې د تانې ادبي ټولنې صدر هم دی او یقینا چې د هغې زیاتې هلې ځلې زموږ په خپله وینو په فیسبوک په دې سوشل میډیا باندې زیات سرګرم هم هغوی هر ځای ته حاضرېږي هم او هر چاته رسي هم زموږ سره په خپله هم زیات رابطې د هغوی نو زموږ او ستاسو ډېر محترم جناب فضل محمود صاحب چې د هغوی د وسه پورې تقریبا 6 کتابه راغلي دي او نور که کم راتلونکي چې هغه به هغو ته پته چې تاسو ته به ووایي نو زه ستاسو په استقبال کې صاحب صاحب راغواړم چې ستاسو سره مخاطب شي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. دا وتون لیک د ملګرو ډېره زیاته مننه کوم او د دې اقدام ته د هڅې ته ډېر په درنه سترګه باندې نه صرف زه بلکې زما تاڼه ادبي ټولنه ورته ګوري او د دې چې کوم پروګرام شروع کړی دی غالبا دا د دې دریم پروګرام دی. ما ته چې ظهور صاحب ټلیفون وکړو د هغې ډېر ورځې وشولې نو ما لول دا خیال چې وایي چې لکه ستا په اعزاز کې پروګرام کوو مو ته یاره زما خو لا ډېر کشر یم او مشران نور شته دي زه د دوی په هغه خبرو باندې بیا چې هغوی زه کله هغوی په مقصد پوه شوم چې یاره لکه ټول تنظیم له مونږ داسې یوه سلسله ده نو ما یې ډېره زیاته مننه وکړله اوس هم ډېره زیاته مننه کوم. یقینا په دې باندې سړی راغونډ شي د یو بل د حالاتو نه خبر شي د یو بل سره چې دی نو انټریکشن وشي نو یقینا دا بټخیر چې دا د علم او د ادب یو مرکز دی او په دې وخت کې په دې بټخیر کې په دې خوا او شا کې مختلف ادبي تنظیمونه دي خو اختلاف یې هم مثبت اختلاف نو دا هم د پښتو ژبې د پښتو ادب د پاره شاید صاحب کله چې دا اخوند رضا بابا د او هغه اختلافات را روان ول هم هغه پښتو ادب ته مشال صاحب د شي د کنه جی هغه ته ډیره زیاته وده ورکړي و ډیره ترقی کړي و. ما په هغه وخت کې مضمون لیکلی او په رساله چاپ شو او شاید سی بیا په هغې باندې پترس کې بیا مضمون لیکو ما بیا به د ډیبیټ جوړ شي نو دا هم یو ډیره زیاته ګټوره خبره یې کو د پښتون لیک دی کو عمل دی کو پت دی کو هغه اواز ملکند دی اواز ملکند به خیر خو یو سیټ دی خو دې ځکه چې په دې یو کلی کې د دومره درې یا څلور ادبي تنظیمونه د دویم شماندره هم تقریبا چې ټول نږدې دي نو دې سره پیدا دا وشي چې نوې ملګري راوځي هغه په کمپټیشن کې پروګرامونه وکړي یو پروګرام کې بل پروګرام کې بل پروګرام کې موږ د دې اقدام ته هم ډېر زیات په درنه سترګه باندې وته ګورو. د علي محمد ساحر او د ملکان صاحب خو خیر تللی دی د ظهور ملګري زما په خیال چې دومره وخت خو کېدای شي پسې پر دادو شاعري کول نه وبه خو کوم دی بالکل میدان ته چې راغلي دي نو دومره مودې نه کېږي خو بیا هم ښه ایکټیو دی په پروګرامونو کې ملګری او کلام ډېر ښکلی کلام لیکي وختي دغه ملګري چې کوم کلام ووایي ما چې څنګه وي نو بالکل د قادري بابا مرید دی او د قادري بابا غرنګ بالکل د په کلام باندې هم چې دی نو ښه غالب وو او ډېر په خپل انداز باندې هم وي. زه د خپل صدر صاحب د ضرور شهاب صاحب هم ډېر زیات مشکور یم چې یاره بیمار دی ناجوړه دی خو چې موږ ورته ووایي نو زما په خیال سره چې انکار یې ونه کړو سپین دا هم بالکل په دې ناجوړ وجود باندې راغلی دی او ډېر زیات تللی هم نشي. دا نور محمد مشال صاحب سره هم ملاقات شو ډېر وخت پس داسې لکه دوی غیر حاضرې داسې یي نو په کار د شعر اوس ډېر مصروفیات هم نه دي. دا اجي صاحب هم ډېره زیاته مننه کوم یقینا چې د شاعرانو ادیبانو ته خپل دیره او خپل لاشن خدماتو د دوی د خدماتو د دوی د تعاون هم دا چې دی نو د ستاینې وړ دي. ټول ملګري درانو قدرمن ناست دي تاسو د تنظیم ټول ملګرو سبحانه صاحب سره په اول ځل باندې داسې باضابطه ملاقات شو یقینا ډېر ښکلی زما کلام ډېر زیات خوښ شو سټایل مو ډېر زیات خوښ شو زموږ مشر دی زموږ محترم دی وخت نه اخلم وخت لږ هم دی نیم غزل به ویم ځکه چې ملګري زه نیم غزل یم خو د هغې نه به یم مخکې او دوه شعرونه د دې تنظیم لپاره مې په لاره باندې ولیکل د دې ملګرو د خدماتو چې پښتون لیک دی تل آباد وي تل دی ښاد وي پښتون لیک دی تل آباد وي تل دی ښاد وي او د عزت په وخت ملګري ورته یاد وي او درناوی لري پښتو ژبې ادب ته درناوی لري پښتو ژبې ادب ته او پل په خپلو فیصلو کې دی آزاد وي
او کو ظهور دی کو سحر کو ملکند دی کو ظهور دی کو سحر کو ملکند دی او شیرینه خپل پختو ته دی فرهاد وی او سوال د خدای نه می د دوی د پاره دادی سوال د خدای نه می د دوی د پاره دادی او دوی د ټول عمر په امن ل الہاد وی. دا یو غزل می 13 ورځې کې کرنل سیبو په پیوټه مشاعره چوانو چون کېته کې سټوډنټ سی او سټوډنټس دا قسم کلام ډیر زیات خوخی او چې داسې نه یو سنجیده کلام می شاید سیب نو هغه باندې بخلکو هوټینګ کیږي بیا دا غوی لپاره می دا یو دغه لیکلو جی نو غوی لپاره می دا یو کلام لیکلی او جب کې را سره بل مینه درغسته دا اکیدې زما بعضی ملګرو اوریدلی دا خولي خلک می خوخیږي چې دا ولې دا خولي خلک می خوخیږي چې دا ولې شاب سیبو دا خولي خلک می خوخیږي چې دا ولې او په خپل پسې زړه زما کړيږي چې دا ولې او قران شي دنیا خو هیڅ پروا می پچا نوي قران شي دنیا خو هیڅ پروا می پچا نوي او د خپل په غم اوخ کې می بهيږي چې دا ولې او پما خو منم چې خولي خو د هر سړي خوخیږي سجده داسې وو منم چې خولي خو د هر سړي خوخیږي په ما خو ورته غونی زګ کېږي چې دا ولې او والله چې د هر سونه به زړه صبر کړم خیر دی دا تیر سی وو والله چې د هر سونه به زړه صبر کړم خیر دی خو د خپل میرات مړ نه صبرېږي چې دا ولې او نسو پسې خفغان کوم نسو پسې کړېږم سبحانه سی وو او نسو پسې خفغان کوم نسو پسې کړېږم جبې متل په خپل پسې کېږي چې دا ولې او نه حسد کوم د چا په یارانو نه خپکېږم نه حسد کوم د چا په یارانو نه خپکېږم زمونږ په مینه خلک سم سوځېږي چې دا ولې او والله د افلاطون نه کوم هم سترګه سوځېږي والله د افلاطون نه کوم هم سترګه سوځېږي چې خپل تشمخ رنگ می زیړېږي چې دا ولې او خوشاله شم چې دوه مین په لار چرته وینم استاد خوشاله شم چې دوه مین په لار چرته وینم زمون په لیدو خلک خپکیږي چې دا ولې او کو هر څو ور پکې وي خو چې خولي پکې نه وي کو هر څو ور پکې وي خو چې خولي پکې نه وي هغه محفل کې ساز زما ډوبېږي چې دا ولې او فطرت د خپل یو دی د مشرق کو د مغرب دی فطرت د خپل یو دی د مشرق کو د مغرب دی دا ټول په نه خبره خپکیږي چې دا ولې او شیرونه پکشته خو مکتبه ويم چې سپینګری شوي سایمه خو د خپل قلار نشوي سپینګری شوي سایمه خو د خپل قلار نشوي او د وخت سره د خپل لا خوخیږي چې دا ولې ډیره مهرباني